السلام علیکم کتونکو تاسو ګورئ زموږ سوات او زه مراد علی خان کتونکو دا وخت را سره د خیبر پختونخوا د عوامي نېشنل پارټي د صوبایي کابینه ډیپټی جنرال سیکرټری شرشاه خان موجود دی ډیر مننه د وخت را کولو شرشاه خان دا راته وایي چې تاسو خو تیر ورځ په برخیره کې لوی کنوینشن وکړو کلیزه چې کوم واغ تاسو منځله خو دا وخت چې عام ولست زموږ چې کوم غریب ولست غریبه طبقه خلک دي هغه ډیر زیات په مشکل کې دی داغي جن ډیر په سخت روان دی نو پاغي منیم تاسو نظر شته او کنه شرشاه تاسو د پارټي داغي لپاره په دې وخت کې کم گامونه پورته شروع کوم پرمه د فجرې زیات بخم کې مهربانه ټول لا ول خو نن تاسو د ټي وی چینل او د سوشل میډیا کشرانو تاسو مشکور یم ممنون یم چې زما د غریب خانې ته راغلي او زما د غږ خلکو ته ورسوي تاسو سوال دواړه خو یو خو تاسو د برسې په اوله خبرو کړو زه به دواړو خبرو جواب درکړم برسې په اول تاسو خبرو کړم په شپږم تاریخ په بټخیره کې زفر پارک کې ډېر لوی اجمشان جلسه وشوه او دا زما په خیر کې د ملک انډویژن په تاریخ کې نور لویه غونډه چاته نه ده شوې ځکه چې ډېر لوی پارک دی او هغې زموږ د توقع نه بهر هم خلک راغې دا زموږ د هغه دواړه باباګانو د فخر افغان باچا خان بابا او د رهبر تاریخ خان عبدالولي خان بابا برسی موږ مانځله په شپږم تاریخ باندې دغه جنوري دغه هفته ده دوانو باباګانو مو مشترکه منزله د دغه ملک انډویژن د دغه مشري ماته را کړې وه پارټۍ د ذمهوري ماته سپارلې وه چې دا پروګرام ته وکړه خو زه یقین وکړه چې د پارټۍ نه علاوه عام خلک چې تا تاسو کوم د سوال دویم اړخ دی چې کوم خلک د بنګایي او د ګرانۍ او د بېروزګارۍ نه تنګ شوی دی څه یقین وکړه په دغه ورځ باندې د ملک د بڑخیلی په سراوند ایریا کې چې څومره 5 کیلومتر یا 10 کیلومتر سراوند ایریا و په دې د هغه باډوانه فورې او د ملکند د سره فورې او د دې سر د چکدری د چوکه فورې دا یو غاړي ولاړو او یو جنډا و یو ټوپای و ډیر خلک د سرګاتم نه رسیدلې ډیر خلک د سرګاتم نه سي نو دا د سوال د دوه مړخ چې ماته وسوي چې خلک نن ډیر زیات د حکومت نه تنګ شوی دی انتهایی تنګ شوی دی او زموږ هغه حکومت چې کوم د 2000 نه د 2003 پورې تل شوی دی نن هغې پسې خلک ارمان کوي او هغه مشران راتلل هغې ته تخلونه کول چې په هغه کې زموږ صوبایي صدر صاحب ایمل ولی خان صاحب تقریر وو صوبایي وزیر اعلی سابقه امیر حیدر خان وتی صاحب په کې بیا ابتخار حسین صاحب په کې وو سردار حسین بابک صاحب په کې وو او زما تقریر په کې وو نو د دغه په دغه سلسله کې دغه قصه دا زموږ دغه مقررینو نو سابقه حکومت تقریبا هغه کابینه وه نو یقینا چې هغه ورځ زموږ د مشرانو چې کوم ریسپانس و د هغې کومه خوشحالي وه بیا زموږ ځکه چې په دغه ورځ زموږ برسي مانځله خو د دې ملک انډویژن او دا موږ به جلسه یا برسي وه موږ ټول عمر په پېښور کې کوله او د ټولې صوبې خلک به پېښور ته راتو خو موږ دا ځل برسي وړمبۍ موږ په شلم تاریخ په نوخار کې ومنځله او بیا د هغې نه وروسته په دویشتم تاریخ په بنو کرک کې که زه تا ته د بنو جلسې لیدو تللی یم د نوخار جلسې لیدو تللی یم که زه تا ته د بنو خبر وکړم نو هلته خلکو ویل چې د بنو په تاریخ کې د دوی نه غټه جلسه نه وه تاسو په سوشل میډیا کتلي په ټي وي چینل به هم کتلي نو هغه ویل چې د بنو په تاریخ کې ځکه چې ګراؤنډ سل کنال وو که څومره وو 130 کنال وو هغه ګراؤنډ کې جلسه وه د بنو جنوبي اضلاع کې دا د هغه د دې صوبې په آخري سر کې او بیا په نوخار کې بیا په سوات په ډیویژن کې او د دغه نه یو ورځ مخکې په هزاره کې دا څلور ځای غټې غټې جلسې وشوې موږ چې کوم د پارټۍ تاریخ شروع دی زموږ د پارټۍ چې کوم زموږ صوبایي صدر صاحب کوم کار شروع کړی چې زه پښتانه وکړم او په دې مهم د کور راوتی دی شپه ورځې په ځان یو کړي دي نهه ورځې د سوات دوره وکړه نهه ورځې د بنیر دوره وکړه او اوسې د تقریبا نهه ورځې د بنو دوره وکړه اوسې د لسم تاریخ نه ونیسه او د دیارلسم تاریخ پورې د کرک ضلعي دوره ده هغه دا ملا تړلې ده چې که د غر په سر کې پښتون ناسي خو موږ دا پښتانه یو کوو چې دا پښتانه یو موټی شي باید چې موږ دې پکې یو نیو چې پښتانه یوځای شي د پښتنو سره چې کوم ظلم او زیاتی کېږي چې د هغې د خپل حق لپاره یو اواز شو یو موټی شو
ډیر مننه دار ته وایي جی چې څنګه تاسو بخپل مو وایي چې یاره غریب ولس چې هغه ډیر زیات پریشان دی د دې نه مخکې تاسو چې کومې متحد اپوزیشن پارټیان وي یو ځای هغه غونډه شوي او یو لوی احتجاج کړو بیا مولانا صاحب پکې درنه مور کړو خو د هغې کلک ډیر ذاتي چاته دغه میلاو شو هغه به میلاو شوی خو ولس ته دې څه فایده رانغله اوس دوباره مولانا صاحب چې اعلان کړی دی د حکومت مخالف تحریک چلولو په دغه تحریک کې به عوامي نیشنل پارټۍ د مولانا صاحب سره حصهداري کوي تاسو اولنې سوال دا دی چې یاره مولانا صاحب راووت او د خلکو دپاره دومره جدوجهد وکړو چې چاته به ذاتي پیده میلاو شوي او باقي به خلکو ته نه میلاو شي زه وایم چې نه د حکومت خلاف چې کله تاریخ شروع شي هغه د حکومت ظلمونه د هغې زیاتي د هغې په دې عوامو باندې بې تعاشه زیاتي د سیاسي قیدینو دا کار دی چې د عوامو په نبض لاس کی دي او د عوامو د آواز سره آواز یو ځای کي او هغې دپاره احتجاج وکړي دا جمهوري وطن دی او جمهوریت ته دلته او دا د هر سړي حق حاصل دی چې هغه خپل احتجاج وکړي اوس دغه احتجاج په ټول پاکستان په صدر شو او ډېر کامیاب شو او په کار ده چې حکومت د هغې نه سبق اخیستی وی او خپله رویه کې چینج راوستی وی حکومت خو داسې روان دی زه عجیبه حکومت ته زما کله کله زه دا خبره کوم ویم چې داسې حکومت چېرته په پاکستان کې د 1947 نه راواخله تر ننه په لور راغلی چې د هغې عوام هم کمزوره کېږي او حکومت هم کمزوره کېږي صحت ته دواړو خرابېږي که عوام کمزوره کېدی د حکومت صحت ښه کېدی مو چې حکومت ښه کېږي ریاست ښه کېږي خو ډېر افسوس خبره ده چې کومه قرضه 14000 ارب وه هغه 23000 ارب بوته ځي هغه په ډبل ځي نو زه وایم چې په دې وخت کې د عوامو صحت هم کمزوری دی او د حکومت هم سیاست هم کمزوری دی دی یو مخکې یو ناره وه چې یاره موږ به کرپشن ختم موږ وایي چې کرپشن ختم شي موږ ته وایي چې راغلی دي نو دا خلک به د خلکو به دین نیت سوټ ورکړی ورکړی هم دومره نه دی هغه چې چاره وسي دي هغو خلکو ته پته ده خو چې کوم خلک راوتلی دی اواز یې کوه زموږ په شان ساده ګولی خلک وو او هغوی وایي چې راشه بدلون به راشي روزګار به ډېر شي په لکونو نوکری به شي کورونه به میلاویږي هر څه به شي خلک دوکه شوی دی خلک دغه آواز او دې دوکه کړی دی نن یقین وکړه هغه د غریب سړي ملاماته ده په دیاړۍ کې ته د وړو قیمت ته وګوره ته د چینۍ قیمت ته وګوره ته د ګیس قیمت ته وګوره ته د پیټرول قیمت ته وګوره ته د بجلی قیمت ته وګوره نن عوام داسې حل کې دی چې څومره خودکشۍ روانې دي خلک خپل بچي وژني حالات دومره خرابېدو طرف ته روان دي چې زه د دې سوچ نشي کولی د 1947 نه واله پاکستان ټیک ده نور وختونو کې به هم خراب شوی خو یو دم په 15 یا په 14 میاشت کې چې کم تاوان ورسېدو بیا چې دلته په دې صوبه کې حکومت وایي چې یاره موږ دا کار کوو دا کار کوو نو د دې اوس دا یر دي یا د اوم یر دي چې د دې خو دا دویم ځل دی دا خو اووم کال روان دی نو چې په اووه کال کې پالیسۍ جوړه نه شوه د عوامي نیشنل پارټي حکومت په 15 کال کې چې دهشتګردي وه سیلاب پکې هم راغی خو د هغې باوجود اته یونیورسټۍ وي او نه یونیورسټۍ ورکړي دي ډیلی ورکړه په هغه یونیورسټو کې به پروفیسران سبق به وي په هغې کې به کلاسپور نوکران شوي په هغې کې به خلک ایجوکیشن کوي هغه مثال د دې صوبې یو ایډرس شوه اوس هغه د دې دویم ځل دی د یونیورسټۍ بلډنګ هم جوړ شو زما په خیال کې د یونیورسټۍ ګیټ پکې نه جوړ شوی دیوال پکې نه جوړ شوی الټه دا یونیورسټو سره اوس پیسې نشته ابلو د پیښور یونیورسټۍ بهن راغی سټیټمنټ راغی په ټي وي راغی په سهار له په پرنټ میډیا په اخبار کې مو چې د هغو سره د روانې میاشتې پیسې ترخاګار پیسې نشته نو دا ریاست ذمهواري ده اوس د ریاست ذمهواري ده چې د هغې د پروفیسرانو او د هغې د خلکو ترخاګانې نشي ورکولی نو دلته به مخ په وړاندې څنګه لاړ شي چې اوس موږ په کم رفتار چې ایجوکیشن زمونږ نه مخکې په دې پښتونخوا کې 15 ډیګري کالجونه وو او موږ په دغه 15 کال کې شپږ څلوېښت پسې نوي جوړ کړل دا یو ریکارډ ایجوکیشن ترقي ده که تاسو ته د خپل پراجیکټ سوري پښتونخوا داسې پراجیکټ دی چې هغه موږ لانچ کړی وي موږ پرایویټ یو داسې سکیم راوړی وو چې کوم ځای کې زما سلامپور مثال والمه هلته د جنکو تعلیم لسم هاي سکول نه لسم یو پرایویټ سړي هلته سکول کولا کو د لسم د هم لسم هاي سکول موږ به د بډخې لیوا سړی موږ ورته هغې ماشومان پیس موږ به عصري طور کوو خو هلته به ایجوکیشن وکړو جامل په سر کې ما جنکو سکول جوړ کړو د اسپل باندې په سر کې ما جنکو سکول جوړ کړو کولیګرام کې ما هاي سکول جوړ کړو ما هاي سیکنډري په ابو کې جوړ کړی دا ما هاي سیکنډري په کار کې
دا ما نه جوړ کړ دا زه د دې عوامو نماینده وم دا د عوامو پیسې په عوامو لګېدلې دي ما پسې کلي کښې پټۍ نه خرڅ کړی خو دا د پالیسو خبره وه او په هغې باندې د سازش تحت یو الزام ورکېد چې دا کرپشن دی اووه کاله وشو په چا خو کرپشن ثابت نه شو اووه کاله وشو او خو کرپشن ودرېدلی په کار دی چې دا وطن ترقي وکړي عام وګړي او لس ته چې هلته د هغې پیدا ورسي که تاسو د ان ایچ ای دی روډ ته ګورئ دا لنډکی ټو چکدره ټو باغډې دی دا سعودي عرب حکومت مونږ په سیلاب کې ګرانټ راکړی و او هغه ګرانټ دا درې کم څلوېښت فوټه اوږد تر پلان تر کولو دې څلوېښت فوټو ته راوستل کمې کړل پیسو حساب کتاب به کم شوی په خلکو کورونه وران کړل دوکانونه یې وران کړل هغه الټه دا پوزیشن دی ما د دې ډډارې سره برج منظور کړو پل مې منظور کړو هغې سر وخوړ او د دې پکې د اووم کال روان دی اتم کال هغه برج پته نه کېږي چې چېرته لاړو وي دغه ځای نه بدلو اوږدو ته نه د اوږدو کړو نه د لنډو کړو نه هلته جوړ کړو نه هلته جوړ کړو د سوات په حواله په کار دی چې په دې وخت کې د محمود خان وزیر اعلی چې په یونیورسټي ډېر تیز کار روان وی چې د هغې بلډنګ تیار وی دلته نور ډیولپمنټل کار شوی غټ غټ پروجیکټ شوی دی وچې انجینیرنګ یونیورسټي جوړو کاغذ کې که دی وچې اګریکلچر یونیورسټي جوړو کاغذ کې اوس خبره دا ده چې کم شی ټول کاغذي خبره ده د شته پروجیکټونه د روپۍ ورکي چې کوم خلک دلته کم زموږ ټیکهداران وروڼه دي هغې کارونه کړي دي او هغې فنډ نشته نو کم از کم د سوات د وزیر اعلی صاحب خو دا حق جوړېږي چې یاره هغه خلکو ته هغه د دقې پیسې ورکړي ځکه د سوات وزیر اعلی وایي خلکو یې خپل وزیر اعلی چې خپل وزیر اعلی دی او د سوات دی پکار دی د سوات سره مینه وي او د دې حکومت به تاسو نه چې دا اووم کال دی لکه سړی وایي چې نن رالم نه د دې په حکومت کښې د شرګردي راغلی وه نه پکې سیلاب راغلی دی اووه کاله کار وګورئ او زموږ د هغه دو کالو درې کالو کار وګورئ چې دو کاله ډېره زیاته شرګردي وه یو کال سیلاب راغلی درې کاله تیا ماینس کړه خو هغه وخت کښې د خدای پاک بدل دی چې زموږ حکومت زه به تا ته د توتکان نه ونیسم او د کالمه پورې دا څومره پلونه به جوړېږي شمارئ توتکان سره دی بیا د باډوان سره دی بیا د چکدرې دا پولو بیا ورپسې د شموزو دا پولو بیا ورپسې د ګیمن بریکوټ پولو بیا ورپسې د ایو برېجو بیا ورپسې د خوازه خیلې برېجو بیا ورپسې د باغډېرۍ برېجو بیا ورپسې د بدین برېج دا ټول برېجونه واش اوړ شي وو دا په ځمکه نه وو سیلاب وړي وو خو د الله په فضل سره او د دې عوامو په تعاون سره مونږ سره یو ای ګورمنټ تاون وکړو نور خلکو ډېر ډونیشن راکړل په دوه کاله کښې دننه دننه هغه پلونه په داسې حالت کې چې تاسو نن ګورئ چې د پاکستان ادغام شی سکسټی نان کې او د سکسټی نان نه راواله تر اوسه پورې دومره بد حال په پاکستان په دې سوات باندې نه راغلی ته نن ګورئ په دې سندونو کې څوک باجیره وباسي په هغې ټیکس دی د غر په کاڼې ټیکس دی په کرش ټیکس دی دا اگزمپټډ ایریا ده بلاکنډ ویژن نو دې ته هم نه ګورئ چې دا اگزمپټډ ده چېرې دا اگزمپټډ ده دې پسې اوس ټول ملکنډ وجن عوام پاسي چې یو شی اگزمپټډ شو نو ته پکې ټیکس څنګه لګې نو دا بېانصافي د دې روان دي عوام که چېرته عوام ته مقرله او ته ووایه چې څنګه تاسو وایئ چې د عوام هم د حکومت هم صحت خراب شوی د دې کوم ویکسین ضرورت دی په دې وخت کې زما په خیال کې حکومت په وینټیلیټر دی دی خو آی سی یو ته وړی دی او په داسې حال کې دی چې خپله بېګا ما پرې د چو د شجاعت یو بیان وکتو چې زموږ نه حکومت ته خطره نه شته د حکومت ته د خپلو خلکو نه خطره ده او روزانه الزام ولګئ په وزیران دوه وزیران یا بل ورځ وویستل چې یاره د دې کارکردګي ښه نه وه او دوه ورځې کارکردګي بیا ښه شوه سره د افسوس خبره ده که نه دې ته تایري چې یاره د پوزیټیو یا بل ورځ موږ سوی او نن موږ سوی دوه ورځې مخکې هغې کارکردګي ښه نه وه د خرابې کارکردګۍ په وجه باندې که په هغه ورځې ویلی وی چې یاره دا په دې حکومت کښې سازش کوه په دې مونږ شتې دي جو خبره به کلیر وه جو هغو به دا سازش معافي وختو بیا به اوس پرون وایي چې نه بس ټیک شو په دوه ورځې کښې دا کارکردګي ټیک شوه نو اخا یو وزیر به لرې کړي په خرابه کارکردګۍ باندې بل وزارت به لور کړي یا لکه وروره دا اوس دلته پی ایچ ډي وکړه که دلته ډاکټري وکړه که دلته ټریننګ وکړو چې بل وزارت ولر کړو یو سړی په خرابه کارکردګۍ وتو نو دا خو بیا مغه سړی دی نو دا کارکردګي بل ځای ښه کېږي نه ښه کېږي لحاظه د دې ټولې فیصلې الټه پلټه دي سړی حیران شي چې یاره دا ملک کم طرفته روان دی او څه روان دي موږ خو د عوامي نیشنل پارټۍ د باچا خان بابا پیروکار یو خدای خدمتګار یو موږ دا خدمت د الله د رضا دپاره کوو چې څومره ژوندي وو دا به کوو موږ د پښتنو د دې قام دپاره زموږ مشرانو جیلونه تېر کړي دي نن په باچا خان بابا باندې دولس پی ایچ ډي کېږي دولس پی ایچ ډي به کېږي نو چې هغه یو شخصیت نه وی
او هغه د قام د پاره د خاور د پاره قرباني نه وکړه دوه دیش کال جیل نه تیر کړ په بچا پی ڈی کو پولی خان بابا پی ڈی یو دوه کمپلیټ شو روان دي بنو پی ڈی پی روان دي دا غسه دي چې دا د دې پښتنو هیروغان دي دا د دې پښتنو اتلان دي نن دا غي پښتنو اتلانو زمونږ په سلیبس کې زمونږ په تاریخ کې ذکر نشته نو زمونږ روان بچو څه پڑھاوي زمونږ چې سپیشل پولیس فورس اهلکاران چې کم دي چې هره پیر عوامي نیشنل پارټي چې دا غي دا فورس برتي کړی دی بیا په هره پیر आवाज مونږ چت کړی دی بیا په کې عدالت هم اډر وکړو خو څه پورې غي ریګولر نشو غي اوس هم په انتظار به چې څو ګوري چې کله به زمونږ خبره کوي دا چې افسوس خبره ده پولیس سپیشل پولیس مونږ برتي کړو هغه وخت کې په هغه منګای خلاف یا په هغه وخت کې دا هغه ریټو به حساب باندې مونږ د 2000 تر خلک ولا بیا د دې وخت یې 15000 تر خلک دا مونږ برتي کړو د سوات 3725 ما په نو تعداد وکړو یا سب نوکری پریخي سب دي سي 2000 کې سب ترغري دي وزیر اعلی صاحب د اسمبلی په فلور باندې اعلان کړي چې دا ما پرمنټ کوم زما په خیال کې دا خو د دې د اسمبلی توهین کوي تخپل د خپل منصب توهین کوي زمون وزیر اعلی چې به کومه کومه سلیل کړي کې په هغه ډول کېدو ځکه سیلاب راغړل وکړو چې موږ به 3-3 لک روپۍ ورکو او د سیلاب په ومه ورځ د لوی اختر ورځ او په سرګټاو چې تاسو موجود وي او موږ خلکو ته چیکونه ورکړل دلته اعلان وشي درې کاله پیوځي څلور کاله پیوځي د شهید پکې چې هېر شي اوس په کار ده مهرباني دې وکړي چې دغه سپیشل پوس اعلان یې کړی دی نو د اسمبلی توهین دې هم نه کوي ځان دې په دې سوالیه نشان کې نه چې کم از کم چې اعلان وشو زما په خیر کې دا به مشو میشي شوي هغه غریبانان په انتظار وچ کړل زه د حکومت وخت د سوال کوم چې د خدای تعالی ضرورو چې کم کار نشي کولای بیا اعلان وکوي سپا ورته وایي چې یاره زموږ سره پیسې نشته که اعلان مو کړی نو کم از کم چې هغه دغې بچي دي او هغه دسې ډیوټي کوي چې د ریګولر پولیس سره برابر ډیوټي کوي دا د سوات کې موږ هغه وخت کې سیکیورټي یوازې دا نه موږ 1700 دلته ریګولر پولیس وو موږ 4500 ته رسولو دا به 3725 برتي کړو او سواتلی مبرتي کړو 1500 واه وخت سواتلی مبرتي کړو منګه خلکو ته روزګار ورکو منګه هغه وخت تاسو ته تعداد راولای کم از کم په سکیورټي فورس باندې نور نو کورونا لوا چې موږ کم از کم د 6000 نو کورو اضافه کړی او دې په دې وکړ کې وخی چې دې څوک به تاسو نه چې 3725 په سوات کې خپل نشم د اخباري سټېټمنټ وکړو الګا دا مون 3725 برتي کړو اوس 2100 یا 2200 اوس 200 پخړی دي دا غیغه ریګولرایزیشن چې کوم نوټیفیکیشن ده په کار دي چې هغه زړه تر وکی ډیر مننه جی واخله کولو کتونکو دا شیرشاه خان د خیبر پښتونخوا د عوامي نېشنل پارټي صوبایي کابینه ډیپټی جنرال سیکرټری د دې خبرې تاسو اوریدل تر دې د خپل قربان مراد علی خان اجازه ورکړې ده الله پامان